د میانمار مشر آنګ سان سوچی د بشري حقوقو سرغړونې او غیر قانوني تشدد وغنده، خو هغه وایي چې حکومت د کډوالو د کړکیچ د تحقیقاتو لپاره وخت ته اړتیا لري. په کارابین کې فرانسوي ټاپو مارتینګ د ماریا سمندري طوفان وځپلو او دغه طوفان اوس پورتوریکو په لور روان دی. د شمالي کوریا د وروستیو اټومي وسلو او د توغندیو د ازموینې په ځواب کې امریکا او جنوبي کوریا په پوچینګ کې ګډ پوځي تمرینات وکړل. په هانګ کانګ کې دیموکراسي پلوه مبارزینو تر محکمې وړاندې د چین د حکومت د سلګونو پلویانو او د دیموکراسۍ د پلویانو ترمنځ د شعارونو سخته مسابقه وشوه. او د ملګرو ملتونو کلنۍ غونډې ته د ولسمشر ټرمپ تر وینا وړاندې په نیویارک ښار کې د هغه مخالفینو لاریون وکړ.